شافعی زکه وای چې نسبت هغه نکته کیږي چې د غور نکه نامه چې د شافعی وا نو د نکه په نوم مشهور شوی دی ځکه چې داغه نسبت د پیغمبر د نکه سره کینی د خپل نوم چې د هغه محمد او د پلار نوم ادریس. نو امام شافعی ته شافعی زکه وای چې نسبت هغه نکه ته شوی. بیا د مور چې وا هغه څوک وا د مور چې وا د مور سلسله نسب چې ده د حضرت علی صاحب د ترور سره لګي. پدریم پشت کې تقریبا هغه د حضرت علی د ترور سره لګي، یعنی د مور د طرف نه د حضرت علی هم نسب ده او د پلار د طرف نه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم هم نسب ده. نو گویا دا په خاندان رسول کې شمار ده او سید ده. پیدا شوه کله ده؟ پیدا شوه امام شافعی رحمت الله علیه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د وفات په شپه باندې پیدا شوه. په کوم شپه چې امام ابو حنیفه وفات شو نو په هغه شپه باندې امام شافعی پیدا شو. علماء لیکي چې دا سه عجیب و غریب واقعا ولی رونما شوا چې یو طرف ته لوی امام د دین وفات کیږي او بل طرف ته لوی امام د دین پیدا کیږي. نو علماء یو لطیفه ورپسې جوړه کړه چې دا قصه داوا چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې ژوند دی نو امام شافعی ته نه دنیا ته نشو راتله. دا علماء مذاق دی. زکه چې یو رڼا موجود و او عظیم رڼا چې ټوله دنیا رڼا کړې و نو دی وجنا بل رڼا دنیا ته نشو راتله. نو امام صاحب چې موجود و نو امام شافعی ته نه نشو راتله، خو چې دی وفات شو نو هغه دنیا ته راغی. عزیزانو امام شافعی رحمت الله علیه چې پیداش د چې د اوو کالو شو نو قرآن ورته یادو چې د اوو کالو شو نو ټول قرآن بیا یاد کړو. زمونږ د طالبانو نه کله زه تاسو کوم اور سړی به دې دا تنبه به د تنه نه پنا کیږي. الکه څه چل کې استاد وې قرآن یادوم څه سی پاره دې دا ویلو اوس پدره مکه ما نو تر اوسه دې څه خرڅالو خدای دې ورکا غوډ سنډا به. امام شافعی رحمت الله علیه عمر چې اوه کاله شو نو قرآن یاد کړو بیا او د عمر چې 15 کاله شو نو موطا امام مالک یاد کړو بیا
علماء ورته ورځ وی چې تا ته موطا شروع کوو. امام شافعی رحمت الله علیه ورته فرمایل چې موطا ما ته شروع کوي، ما تاسو وکې دی او موطا کتابونه مخه تکې دی او واوري چې زه درته واورم. نو علماء مخه ته موطا کتاب کې هو او امام شافعی ورته شروع شو حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال رسول الله صلی الله علیه وسلم. ټول موطا امام شافعی رحمت الله علیه په یاد ورته تیر کړه. او زمونږ د غټ سرو ته عمر ټول تیر شي یو حدیث ورته یاد نه، یو حدیث. خپنه شي تاسو عمر څنګه تیر دی؟ تاسو عمر څنګه تیر؟ یو حدیث تاسو ته یاد نه دی. د قران یو سورت درته یاد نه دی، یو سورت یاسین درته یاد نه دی، تبارک الذی درته یاد نه ده، سورت مزمل درته یاد نه دی. هغه د ګړبونو ورونه یې چې مونږ کې څه راځي او زه پکې درې ځله قل هو اللهم انا نه درځي الله لوی الحمد ناراضي زه پکې درې ځله قل هو موسم ده. بوډاګان چې دي پویترو کې درې ځله قل هو وي دوته اللهم انا نه ور. نو عزیزانو عرض میں داو چې یو حدیث د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم د قوم ته یاد نه دی. یو حدیث هغه هم خلقو کنا. امام شافعی مون پشان بنی آدم او د 15 کالو په عمر کې موطا امام مالک دومره کتاب دی، دومره غټ کتاب 15 کالو په عمر کې هغه یاد کړو او د 2 کالو په عمر کې ټول قران ورته یاد. د دې وجنا عزیزانو هغه قوم به څنګه خورز ګوري چې د کوم قوم دا عالمي چې هغه ته یو حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد نه. په خدای قسم مونږ نه مخکې چې کوم خلق تیر شوي دي یاد خود سکے اغیب عام خبریں په قرآن کې کولی، عام خبریں تا بس سوال وکړو پوښتنه به دې وکړه د قرآن آیات به وي او دغه جواب به کول، عام خبریں. عبداللہ ابن مبارک حج نه وزګار شو په لار روانو نو یو بډای خزه ولیدا شړای په ځان چولې دا او پټه ناستا ده. عبداللہ ابن مبارک پوه شو چې دا خو زنانه ده نو سلام پیاچی ورتوي چې السلام علیک ورحمت الله، السلام علیک خزی باندې چې سلام اچي نو السلام علیکم بنوي السلام علیکی بوي څه بوي علیکی. بوډای ورته څه وایي د سلام جواب کوي ورته وایي سلام قولا من رب الرحیم.